تباد کې روډ بند ده او دا خلک راوتی دي پولیس باندې پتراو هم شو او بلدارې چې خلکو دا کوی تاسو کتای شي چې روډ بند ده او د زنانو د خلکو بې عزتي پاکستان خلاف ناربازي او چونکې پولیس هم راغلی دی روډ بند کړی دی تاسو کتای شي او پولیس باندې پتراو شروع دی او پولیس دا ګوره پتراو شروع دی او پولیس له ډېرې زیاتې منډې وکړلې ڈزن پہ کے شروع دی پولیس پہ کے جے کسان زخمین شو روڈ بند کرو د بعد خلکو ته گزارش ده چې راشي پولیس سره دې ودرېږي او سات دې ورکړي چونکې ډزې هم شروع دي او روډ یې بند کړی دی پولیس والا ډېر زیات زخمیان کړه ایمبولینس یې هم راغلې او چونکې پاکستان مرد آباد چکې وهل شي او دا غوړ دا کسلاړو دم نه پولیس پسې کنسل او دا کی ورته چونکی میډیا ولا هم ولاړ دي ځان صرف ایم پی پوه شي حالات ډېر زیات خراب دي شاه سی این جی سره روډ بند دی پولیس یې زخمیان کړي دي او تاسو کتای شئ چې دې کې کوم کسان دي هغوی سره تمانچې دي هغه هم پکې ډزې کوي او صحیح ده جشن ازادي مناو دی کې او خدا دې چې روډ بندول یار چا بې عزتي کول دا ښه کار نه دی دا افغانان چې کوم دي دوی خپله جشن ازادي مناولو کوشش کې پولیس باندې پتراو وکړه او ورسره پولیس باندې گزارونه او پاکستان مخالف ناربازي دا وکړی شوه الګا ګډه خو ولاړ دی ښه او خو مدر ولاړ دی دی ورانه کې کنه دی وخت پتر او کنه پولیس باندې پتر او مکه کوم کو ٹھیک ہے نا ٹھیک دا راولا پکې دا راولا کوم پولیس پسې کنسل کی پاکستان مور آباد چکو یم پکې راولا خو شه از کوریج در کوم درلا او زخمیان دی پکې
ګوره دا ګاډي والا بې عزتي شروع کړې ده او دا کار نه دی چې ګاډي ودري او دا ګوره اوس پکې جګړه دا ګوره شروع دی فیستری خلکو ته چې کوم ورکړ دی.